فیصل بھائی مبارک شاہ مبارک سر میچ فیصل صاحب چلے ایف سی پی ایس پاس کھڑے موږ د ګیسټ وارډ طرفه د دوی په اساس کې دا پروګرام چې نن ارنج کړی دی سمیر او دې ته موږ ډېر ډېر مبارکي وایو مبارک شه سر ټولو طرف موږ د ټولو طرف نو مبارک شه سر مبارک شه سر چوڑی صاحب هغه نه به ودرې خو هغه ته وار وار وایو نو چوڑی صاحب ته وار وار ځو کنه سر دې راشي منیری واده شه یو پاتې دی اورې موږ سره واټ کې دوه دی کنه میچ دادا موږ سره کیمرامن دی ایکسپرت دی ماحول جوړو بالکل محنت کرے.